په دې هیواد کې ډول ډول دودونه دي، هماغومره رنګارنګ څومره یې چې قومونه دي، خو ځینې یې دودونه دي او ځینې یې د دودونو په نامه نادودې. یکی از این سنت های دیرینه بد دادن است، رسمی که انسان را، دختر را وسیله حل منازعات قرار می دهند. زمان پا کورانه که زمان گده در کورانه اینا زمان در ترزوی خزه و تختوله او بیا چه خزه و تختوله نو بیا هم دستی مثلا دو ورزی مختلاله کنه نو دهمانی بیا زمان در پلار اخپلوان ترونه یعنی زما پلار دا ورونه دای دیو را پاسی دا نوی ویلی دی نور دی دخمنان تا چی منگ با تاس لجنه درکو او دا غده تاسو منگ تسمه وای سوک خپل اولاد خپل اولاد یو چا تا ورکی هم دی خاطر چی لغا بد شوی لغا بد بخوا وری اینده که زمان جوان خشی زمان دا غصر خشی دا خصومتم تو محبت بدل شی پس سمیمت بدل شی. د پکتیا ولایت خان ولی په خپل کور کې د مبارزه پیل تملا و تړله. ما دا مبارزه شپږ کاله یو کاله مخکې ځکه پیل کړله د دې پیل کېدو انګیزه او فکر ما سره هغه وخت پیدا شو کله چې ما ډیر زیات په زلونو ځله په زرګونو ځله په خپل کور کې دغه د ناوړه رواجونو له امله دغه تاوتریخوالی دغه په میرمنو باندې په خوندو باندې دغه ظلم دا په خپلو سترګو ولیده او ما هغه وخت په بده کې د نجونو ورکولو پر ضد مبارزه پیل کړه او دا انګیزه هغه وخت ماته پیدا شوله کله چې زما د کورنۍ غړي د دې شو قرباني شوله. آمنه د بدو قرباني ده، د ګڼو نورو افغانو پیغلو په څیر چې د دود په ټس کې سر په بدو لګېدلی. وایي بد یوازې د دې د برخلیک نوم نه، د ژوند رنګ یې شو. ډېر بد خلک و، ډېره بده رویه به یې راسره کوله. د کور کې مې یوه ورځ لوښی ځل ما نه کاسه ماته شوله او د دې ښځې زما د کورنۍ غړي چې کوم ښځه وړې وه د دغې خوښې زه همدونه ووهلم دونه ووهلم چې ما نه یخته وکشکل ما نه یخته ویستل او دونه یې ووهلم. ماته ویل که بله ورځ دې کاسې ماته کړې څه وکړم بیا زه ړنګ ووم په درد ښځم. یوازې زما خوندې نه دي چې هغه په بده کې ورکول شوي دي، بلکه زرګونه نجونې چې هغه په بده کې ورکول شوي دي او یو زیات شمېره ممکن په بده کې ورکول شي که مخه یې ونه نیول شي. هغه جنۍ چې موږ په بده کې کړې زموږ کورنۍ ته په بده کې راکول شوی دی زموږ کورنۍ ته، هغه یوازې دوه کلنه معصومه جنۍ وه. د بدو دود د دې وطن یوې سیمې پورې نه دی تړلی. دا پیغلې هزاره او تاجک توکمه دي. دوی د دې دود په اړه له خپلو زړهخوړینیو وایي. تنها یک ولایت نیست، مثلا پکتیکا نیست، خوست نیست یا ننګرهار نیست که این فرهنگ بد وجود داشته باشه. در ولایت های مرکزی، ولایت غزنی، ولایت های شمالی این فرهنگ بد مروج است و متاسفانه همواره مورد استفاده قرار میگیره. دی قومی مشر را توبل هغوی چه ده قوم لنوی پریکلی پخاروی نو چه باور سرکیگی؟ قومی مشران چه طول زوانانو په جد و جهد دې ته مجبور شول چې قومي مشران دا پریکړه وکړي چې دې وروسته به په خوست کې په ټول خوست کې هیڅوک په بدو کې نه ورکولی کیږي او که چا خپله خور لور په بدو کې ورکړه د هغې نفر کور به سوځولی کیږي او هغه به په قوم شړلی کیږي، هغې د هغې نه به ډېر لوړه جریمه اخیستلی کیږي. یو قانون جوړ شوی دی چې په دو قانون کې پنځه ماده کې دغه عمل ته جزا تعین شوې ده چې هغه څوک چې یوه ښځه په بدو کې ورکړي، یوه نجلۍ په بدو کې ورکړي، نو په اوږده حبس چې د لسو کالو نه به ډېر نه وي هغه ورته جزا تعین شوې ده چې هغه به گرفتار شي او بندي کیږي. به اکثرا عذبی مشکلات خانما آسیب پذیر هستند که اکثرا مشکلات ازدواج های اجباری است، ازدواج زیر سن است، ازدواج بد و بدل و انواع خشونت ها هست که علیه خانما در هر جای در سراسر افغانستان زنها به
مواجه هست. زه په ټول علماي کرامو د دغه ستاسو د شبکې او ستاسو د تلویزیون د لارې غا کومه چې د خپل منابر او د منبرونو د لارې داسې خلکو نکاح متړی چې جبري نکاح وي، په زور نکاح تړي، د کم سن او د کم عمر انجلی سره نکاح تړي، یا په بدو کې ورکی او بیا هغه علما را غواړي او په غیمن نکاحونه غواړي، نو هغه علماو نه زما د هیله ده، زما د خواهش ده چې دغه سن نکاحونو ته مورځي، دغه سن نکاحونه مکوي چې هغه انجام د هغې د هغې پایله بیا خرابوي، بیا ستاسو هم ورسره غاړه بندوي. بیا آمنې خپل باور داسې جوړ کړی چې وایي د روښانه راتلونکي ژوند هیله په زړه نه لري. هر څوک هر یوه نجلۍ خپل راتلونکي ښه غواړي، غواړي چې زه ښه راتلونکی ولرم، ښه ژوند تېر کړم، ښه دغه کړم، خو چې زه سونه سوچ کوم زما راتلونکی به ښه نه وي، ځکه ښه نه دی چې زه هلته ګورم ټول خلک داسې وایي چې دا اوس هم بنده ده.